امبرین له تیرو و کلونو راهیسې د کوټې په شاته پاته سیمه ایسانګری کې د پولیو ویکسین کار کوي. په یاد سیمه کې زیاتره اوسیدونکي افغان کډوال او یا هم له سند صوبې راغلي کورنۍ دي چې د موسم له بدلېدو سره دلته راځي او په یخ موسم کې بیرته نصیرآباد سیمې ته کډې کوي. امبرین وایي چې د سیمې خلکو ته په وار وار د پولیو وایرس په اړه معلومات ورکول سوي. زیاتره کورنۍ اوس آماده سوي، خو که بیا هم څوک انکاري وي هغه بیا آماده کوي چې خپل ماشومان د فلج کوونکي ناروغۍ پر ضد ویکسین کړي. یہ میرا ایریا نومیڈس کا ہے جہاں ہم زیادہ فوکس کرتے ہیں. زما د کار په سیمه کې زیاتره کډوال اوسي، ځکه نو موږ د ویکسین په کار زیات ټینګار کوو. موږ کور کور ته ځو او هر ماشوم ته قطرې ورکوو چې له مزدوري خوندي سي. دلته خلک د ویکسین له پلوه ډېر ښه دي، په خپله خوښه ماشومانو ته قطرې ورکوي. د سیمې ځینې اوسیدونکي افغانستان ته ځي، ځینې بیا له پېښور، سند او بیلابیلو سیمو دلته راځي. د کوټې د ایسانګری سیمې پولیو چارواکي وایي چې په دې سیمه کې تر 50 کلونو پورې د عمر لرونکي ماشومانو شمیر 8000 دی چې په کمپین کې د پولیو ضد قطرې ورکول کیږي. په سیمه کې 3 کرزن د پولیو ټیمونه کار کوي او ماشومانو ته قطرې ورکوي. بلوچ براوی دلته بلوچ پښتانه براوی زبوین کی هزارا ویسایان هم استوګن دي. د نورو سیمو راغلي خلک یا ایچ آر ایم پی زموږ ټارګټ زکوي چې د وایرس د یوې سیمې بلې ته د لیږد مخه ونیول شي. بل دا چې داسې ماشومان له ویکسین د پاتې کېدو چانس هم زیاتوي. موږ هڅه کوو چې د وایرس مخه ونیسو او زموږ هیواد له پولیو وایرسه پاک شي. د بلوچستان اوسنۍ د پولیو ضد کمپین په دوو برخو یا فیز کې ویشل سوی او د تیرې نومبر پر 24 نیټه په کوټه، پښین او کلا عبدالله ضلعو کې پیل سوی و. خو د صوبې په نورو 13 ضلعو کې په 28 نیټه پیل سوی چې نن پای ته رسېدلی دی. رفیع الله مندوخیل، وایس آف امریکا، ډیوه، کوټه.